ګرانو او خوږو ملګرو، سلامونه او نیک هیلی او نیک نیک احترامات. زه میر محمد بنیره او دا وخت تاسو ګورئ زما افیشل چینل، کوم چې زما په خپل نامه باندې دی. امید لرم چې تاسو ټول برو جوړ او خوشحاله، او الله دې وکړي چې همیشه د پاره همدغه شانتې خوشحاله، کامیاب او کامران اوسئ. ځکه چې تاسو خوشحاله یې نو مونږ خوشحاله، او چې مونږ خوشحاله نو تاسو به لازمي خوشحاله یې، ځکه زمونږ او ستاسو د یو بل سره هغه تعلق دی. ټیک شو؟ خو بیا هم که کوم ملګري په سوجه باندې خفه وي، پریشانه وي، نو هغه ټولو ملګرو ته به وایي چې خفه کیږئ مه، او دا ژوند دی، او انسان به کله خفه وي او کله به خوشحاله وي. ټیک شو؟ او بیا نن سبا حالات داسې دي چې ډېر ملګري به پی ټی آی والا وي، عمران خان گرفتار شوی دی، په هغې باندې به خفه وي. نو هغه ټولو ملګرو ته به وایي چې خفه کیږئ مه، او دا سلی نه کار والی. بهرحال زمونږ ملګرو نه ټاپک چې دی نو دا نه دی د عمران خان د گرفتارۍ. ټیک شو؟ زمونږ نن ریاکشن ویډیو ده، پښتو ریاکشن ویډیو. تا ته چې څنګه معلومه ده، اکثر د پاره زه راوړم ستاسو د پاره ریاکشن ویډیو. هغه که زموږ په معاشره کې څه هم روان وي، یا چېرته ښه کار روان وي، نو د هغې ستاینه کوو. که چېرته څه بد کار کېږي نو د هغې غندنه ضرور کوو. ټیک شو؟ که ډېر څه نشو ویلی نو اشارو کې ورته خبرې وکړو. خو تاسو پله موږ هغه خپل پیغام، خپل میسج چې دی هغه موږ کنوې کوو، تاسو پله در رسو. ټیک شو؟ چې تاسو ترېنه څه نه څه پایده والی. ملګرو، د څو ورځو نه یو معامله روانه ده، او زه به دا ووایم چې لا هیڅوک یم په پته نشته، نه دي پوه، چاته څه پته نشته. خو زما صرف دا یو کوشش و، یو هڅه وه چې ستا سره دغه معلومات شریک کړم، او ستا سره په څه نه څه هغه خپله رای هم شریکه کړم، او چې ماته څومره معلومات دي چې هغه هم تاسو له درکړم. زمونږ په دې پېښور کې یو ډاکټر دی، هومیوپیتک ډاکټر دی، آر جے حیدر علی مومن. ٹھیک شو؟ یا ڈاکٹر حیدر علی مومن، ہم ہر آر جے دے، ہم ڈاکٹر دے. ٹھیک شو؟ ہو دس غلط خبر نہ دا چیر یو سڑے آر جے شو. ٹھیک شو؟ آر جے مانا دا ریڈیو جو کی کچر تک یو سڑے آر جے شو ناگا ڈاکٹر نشی جوڑے دے، دا ضروری خبر نہ دا. دے ہم ڈاکٹر دے او هم آر جے دے، ځکه چې ډاکټرۍ د پیل سره هم وابسته دی، او دغه شان د ریډیو د پیل سره هم وابسته دی. ملګرو، د هغې څه مسله روانه ده، خیبر نیوز والا راغلي وو، د هغې سره یې لانجه کړې وه. دغه شان چې زمونږ کوم ډپارټمنټ دی، هیلت ډپارټمنټ، هغې راغلي وو، او د هغې چې کوم زه په ساده پښتو کې ویم چې کرا کوټه کتنه یې کوله. ټیک شو؟ نو د دې او د هغې ترمنځ لانجه راغلې وه. بیا پکې هلته کې په کیمرامین باندې چېرته گزار هم شوی دی. ټیک شو؟ کوم چې د خیبر نیوز والا کیمرامین و. ټیک شو؟ د هغې ترمنځ دغه لانجه روانه ده. اوس ډېر خلک چې دی هغه په دې ششو پن کې هم دی چې یاره دا ډاکټر حیدر علی چې دی نو دا جعلي ډاکټر دی، او کنه د دې ډیګرانې چې دي دا اوریجنل دي، یعنی ځان یې کړولی دی، او کنه چېرته په پیسه باندې کار ایستلی. د ډېرو خلکو دغه رای ده چې یاره مونږ ته داسې معلومات راکړی شي چې آیا د حقیقت کې پراپر ډاکټر دی یا نه دی، د خلکو د صحتونو سره لوبې کوي. ملګرو، که د ډاکټر حیدر علی در سره زه ډیټیل شریکومه، نو تقریبا د نن نه 7-8 سال پهلا دی چې وو، نو دی په ریډیو پاکستان کې آر جے وو. ټیک شو؟ هلته به یې پروګرام کوو. د هغې نه بعد د بیا داسې چل وکړو چې د پرایویټ چینلو نه پروګرامونه شروع کړلو، او د هغې نه به پروګرامونه کول. پروګرامونه به زیاتره چې وو نو هغه به سپانسرشپ والا پروګرامونه وو، یعنی چې چا به هغه پروګرام سپانسر کړی وو نو ده به ورله مشهورتیا کوله. دا به در سره هم شریک کړم چې په هغه وخت کې به د یو سپانسر پروګرام چې کوو نو ده ته به یا 300 روپۍ یا 400 روپۍ میلاوی دی، یعنی 300-400 روپۍ چې دي نو د لبی د یو پروګرام ورکولې. هغه بله خبره ده چې د کمرشل پروګرام د یوې ګنټې پرایویټ چینل والا س 1 لاکھ پورې پیسې آلي د یوې ګنټې پورې. خو چې کم کس د دې هغه مشهورتیا کوي، د دې دپاره خبره کوي، هغه یا دروغ وای یا رښتیا وای. زه تاسو ته دا نه ویم چې
چیرې پر ریډیو باندې کوم خبره کیږي نو دا حقیقت تاسو په عمل کوي ٹھیک شو دا کې هیڅ پته نه لګي خدې حق چې کله تعریف کوي نو دې خپل پیسو د پاره کوي زه یوازې د هیدر خبره نه کوم هغه که هر یو آر جی دا کتین 400 چې ډیر زیات شي 500 روپو د پاره دې دا یو ګنټه با دا چکم پروډکټ یاګه د کریمو په شکل کې وی چې څه هم وکنا یا سنور سی وی یا یو ډاکټر خبره کوي دې به دا تعریف کوي دا کله هم بد نشي ویلې ځکه چې دغه سپانسر والے چې کوم دی دا یو ګنټه چې دا نه دی په لکاو باندې اغستی او دل سبا 500 روپے ورکای نه دی به دا تعریف کوي ځکه چې هر سړی یو پروګرام سپانسر کوي یا خپل ایڈورټایزمنت کوي هغه د دې لپاره کوي چې زه مشهور شمه زما صفت وکړی شي او ماته خلک تر لرې لرې راشي او زه به کې څه ګټه وکړم ملګرو حیدر علی مومند چې دی نو دی دغه بیا ریډیو پاکستان پرېښودو او دی به د پرایویټ چینلونه دغه سپانسر والا پروګرام کو یا بیا زیاتره چې کوم د ریډیو لسنر دی هغه ته په پوره توګه باندې یادی دی به د ډاکټر مسلم شاه صاحب سره ناستو او ډاکټر مسلم شاه صاحب تبا چا به ورته لایو کال کول چا به ته د میسیجز د لارې کوشچنس کول او د خپل مرضونو باره کې او ډاکټر مسلم شاه چې دی نهی به ورته جوابونه هم ورکول بیا د دغه سلسله کې چې و نو د ډاکټر صاحب سره چې و ډاکټر مسلم شاه صاحب سره د دې سره خپله وایف هم وه کومه چې ډاکټر سیما مسلم وه ٹھیک شو د دې سره به هم د پروګرام کو او د داغیا غستاینې به کولې داغی تعریفونه به کولو خیر دی بیا سواخ باد خوران شولو خو دغه ډاکټر مسلم شاه صاحب چې و نه د دې یو پرایویټ کالج هم دی چې باغې کې دغه د هیلث سره ریلیټډ ټریننګ وغیرہ ډیګرانې هم ورکای ٹھیک شو نو دغه تل ډیر لکان په ټریننګ باندې هم دی نو اوس موږ دانش ویلې چې آیا ډاکټر مسلم شاه صاحب ډاکټر حیدر علی لا د جالی ډیگری ورکړی دا ځکه چې هغه وخت کې د دې تعلق ډیر خو ٹھیک شو ځکه چې وستاله وسړی لګیا دی یو ګنټه ستا تعریفونه کوي یا په پیسو کوي یا اسې کوي وستا تعریفونه کوي نو تعلق خوشو ٹھیک شو ملګرو بهرحال دغه خبرې لر اعظم دغه در سره شریکوم خو اوس د حیدر علی مومن چې کوم ډیټیل لاغه در سره هم ز شریکوم خو د خیبر نیوز والا او د ډاکټر حیدر علی مومن چې کومه معاملې روانه وا ځکه چې ډاکټر صاحب بس راضي او هغه وایي چې زما کلینیک چې دی یا هاسپیټل چې دی نو هغه سیل شوی نه دی یعنی بند کړی نه دی او هغې وایي چې نه بند شوی دی نو که چرته د ډاکټر صاحب سیز اوریجنل وی د هغوی چې کوم ډیګرانی دي که هغه اوریجنل وی یا د دې سره چې کوم میډیسن میلاویږي که دغه اوریجنلي نو بیا خو ظاهره خبره ده بیا د دې هغه هاسپیټل چې دی دا بیا سیل کېدی نه شو ٹھیک شو نو ملګرو راځئ دغه ویډیو در باندې ګورم او نور د ډاکټر حیدر علی په حواله باندې در سره نور معلومات هم شریکوم چرته به ځئ نه دا ویډیو کلیپ هم ګورئ او بیا راځم نورې خبرې پرې در سره کوم چې نن در سره ټول ډیټیل شریک کړم چې تاسو ته د حقیقت پته ولګي نو دا تاسو او دا دغه ویډیو کلیپ پیښور کې د هیلث کیر کمیشن د یو کاروایی دوران هغه اسپتال لیبارټری او الټراساوند سیل کړی دي کوم چې په حیدر علی مومن هومیوپیتک جنرل اسپتال په جنګلو لري او متعلقه خلک یې د رواني چهارشنبه یعنی په 9 اگست خپل آفیس ته غوښتلي دا واقعه اصل کې په 14 جولای هغه مهال مخې ته راغله څه وخت چې د حزب معمول ضلع انتظامی د عطایي او ښاري ډاکترانو په ضد کاروایی کول د کومو په ضد چې په هیلث کمیشن او د ضلع انتظامی په ویبپاڼه شکایات درج و چې پکې ډبګری ګارډن یونیورسټي ټاون او ځینې نام نهاد هومیوپیتک ډاکتران هم شامل وو په دغه ډاکترانو کې یو نام نهاد هومیوپیتک جنرل اسپتال هم و چېرته چې اسسټنټ کمیشنره مصبا وحید تلی وه او د خیبر نیوز ټیم هم هغې سره ملګری وو اسپتال ته د دننه کېدو سره سره ډبل ای سي مصبا وحید د متعلقه ډاکټر نه اول اجازت واغستو او پوښتنه ته وکړه چې دې اسپتال دننه څنګه یو هومیوپیتک ډاکټر الټراساوند
او لیبارټری چلوي. ډاکټر د خپل جرعه پټولو لپاره کله د بدماشي او د اسلحې استعمال کولو چې پکې د ضلعي انتظامي اهلکار لږ شان جوبل هم شو. لنډه دا چې اخر دغه هومیوپیتک ډاکټر گرفتار شو، ولې وروستو بیا دغه ډاکټر په سوشل میډیا د دروغو دعوې او ځینې الزاماتو سره سره کیمرامین ته د مرګ دمکی هم ورکړه. متعلقه هومیوپیتک مبینه ډاکټر ویډیو کې ویل چې زما سره زنانه ناسته وه، ولې ویډیو کې هلته سړی موجود و. دلته ما سره زنانه بیمار په دې باندې ناسته ده، او دې کې د ډریور ورسېدلو هغه څوک ولې ګولۍ ولې روان دي. ما کیمرامن دې سیوالو ماته زنانه را سره ناسته ده، میړم دل تکینی چې کله زنانه پاسې در دا ما سره چا خور لور ناسته ده، چې کله دا زنانه پاسې ته بیا راځه چې په ویډیو کې ورسګې. دویمه دا چې دغه مبینه هومیوپیتک ډاکټر په ویډیو کې ویل دي چې زما سره هر څه رجسټریشن موجود دي، نو بیا ولې خیبر پښتونخوا هیلت کیر کمیشن د دو الټراساونډ او لیبارټری سیل کړی ده؟ د کومې ریکارډ چې د هیلت کیر کمیشن په ویب پاڼه موجود دي، د متعلقه هومیوپیتک ډاکټر په سر بلا شکایت درج دي. خو په دغه ځینو سوالونو کې یو سوال دا هم دی چې متعلقه هومیوپیتک ډاکټر له وجې یو تن د ځاني نقصان سره مخ شوی، د کومې ویډیو چې حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې مخې ته راغلی وه. تو چاته وروستی وه؟ د موږ حیدرعلی مومند ته وروستی وه. هغې په وجې سره مریض ته فالج وشو، مریض په دماغو کې رګ وشلېدی، دا ګوره دا وینه یې پکې هغه شوې ده، په دماغو کې رګ وشلېدلی ده. یاد دې وي چې پېښور کې زیاتره داسې جعلي ډاکټران او په پیسو د هومیوپیتک ډیګري اغوستونکي خلک شته، څوک چې د خپلو ګټو لپاره انساني ژوند سره لوبې کوي. لنډه دا چې عام ولس دې سوچ وکړي چې څنګه ځینې خلک د یو عام تن نه ډاکټر جوړ شي او خپل ځان د غریبانو په وینو پوره کړي. اوس دې ولس خپل سوچ وکړي. سرګند دی وی چې آزاد زرایې وای چې د طب په دنیا کې هومیوپیتک ډیګري هغه ډیګري ده کوم چې د پیسو په ذریعه ډیره په اسانه ترلاسه کیږي. یاد دی وی چې د خیبر نیوز با د ضلعي انتظامی او د متعلقه ادارو سره داسې قسمه کاروایانی همیش لپاره جاری وي، او دا به تر هغې جاری وي تر څو چې په معاشره کې د طب په دنیا کې دغه بدرنګ مخونه بې نقابه کړي نه وي. د کیمرامین شیراز علي او سردار علي یوسفزی سره د ملګري رپورټ سراج عارف سره ملک اسماعیل، خیبر نیوز، پیښور. نه بالکل ملګرو، ویډیو کلپ تاسو وکتو، تاسو په خپل هم ډېر پوهه خلک کوي، تاسو په هر څه باندې پوهېدلي یې. خو ما وی چې ستاسو سره دا ویډیو کلپ شریک کړم، تاسو ته به ډېر ښه وضاحت وشي. ټیک شو، یا خو داسې وشي چې بیا انسان څه خبره کوي، ځکه چې هغه پښتانه متل کوي وایي د ولیدو او د واورېدو ډېر فرق دی. ٹھیک شو، دا مې در سره یو ثبوت پیش کوو چې یاره د ډاکټر حیدر علي هسپتال چې دی نو هغه یا سیل شوی دی یا نه دی سیل شوی. ٹھیک شو، څنګه چې ما په خپلو خبرو کې تاسو ته ولوي چې که چرته د ډاکټر صاحب هر څه اوریجنل وي خو سیل کېدی نه شي، لکه چې ګورمنټ څه لیونی نه دی او نه یو ګورمنټ افسر ته یا امپلایز ته دا اجازت نشته چې بېلا وجه د چاسیز څوک سیل کړي. ٹھیک شو، خو ولی سیل شو د هغې وجه دا ده چې څه نه څه هغه غلطیانې وپکې وي. ٹھیک شو، ډېر په ډیټیل باندې زه ځکه نه شم تللی چې زه ډاکټر حیدر علي په خپله نه یم ورغلی، د هغې سره نه یم میلاو شوی چې یاره څه یا اوریجنل دي یا دو نمبر دي یا کار ښه دی یا کار ښه نه دی. ٹھیک شو، خو صرف دغه ډپارټمنټ والا راغلی، بیا خیبر نیوز والا چې کوم راغلی دی. ٹھیک شو، نو نه خو میډیا ته دا اجازت شته چې په چا باندې دروغ جوړ کړي یا د خبره یو شانی یا ولا دروغ رنگ بل شان ورکړي. ٹھیک شو، او خیبر نیوز چې دی نو داسې وړه اداره هم نه ده. ٹھیک شو ملګرو، او زه به دا خبره وکړم چې کله په ریډیو باندې یو پروموشن کیږي نو په هغې باندې ډېر اعتماد مه ساتئ. زیاتره دا د یو میسج په شکل باندې تاسو ته وایم چې کم زمونږه غو رئیس خلق دی، لکه زمونږه زه په خپل بیسیکلی د بونیر یم، زمونږ د بونیر خلق شو، دغه شان د سوات خلق شو، چې کوم هغه زه به دغه وایم چې داسې هغه لرې پرتې سیمې دي، نو په دغه علاقو کې د ریډیو چې دی نو دا ډېر زیات اورېدل شي. نو دغه خلکو ته به زه وایم چې یاره د ریډیو په خبرو پسې دومره مزئ، څنګه چې ما تاسو ته ووي چې دا خلک چې دا تاسو له پیغامونه درکوي نو دا په درې څلور سوه لګیا وي، او د هغې تعریفونه به
لازمی کوي ٹھیک شو دا پیسې دی لا د تعریف د پاره ورکای چې تاسو د سیس تعریف وکي یا صفت وکي چې دا ما ته لاړ شي او خر شي ملګرو کڅوک زما په خبرو باندې خپکیږي نو بالکل مخه پکېږي ځکه چې دا یو حقیقت دی او زما کار دا دی چې دا حقیقت شریک کما او دا خبره کوونکو ته او خپل ملګرو ته یو پیغام ورکم او دای په پیدا باندې راشي چې چرته وسی حاد آباد او بریالي وسی خپل ورور خپل کوربه یار محمد بنیری لور کی اجازه د الله پامان.